وَإِذْ قَالَ موسی او کلا چې اویل موسی علیہ السلام لقومه خپل قوم ته ان الله یقینا الله یأمرکم حکم کوي تاسو ته ان تذبحوا بقره ان تذبحوا چې الاله کوي تاسو بقره یو غوا الله درته حکم کوي د غوا په علالولو سرام قالوا نو اویل دی بنی اسرائیلو اتتخذنا هزوا آیات مونږه نسی پټو کو سرام اتتخذنا هزوا آیات مونږه نسی پټو کو سرا آیات مونږ سرا ټوکی کې قال موسی علیہ السلام فرمایل اعوذ بالله پناه غواړم الله سلام ان اکونا من الجاهلین چې شمز د جاهلانو نه د ناپوهی کوونکو نام زه پناه غواړم چې زه د الله په احکاماتو کې ناپوهی وکمم قالو نو اویل دی بنی اسرائیلو ادعو لنا اغواړه زمونږ د پاره ربک د رب خپل نام یبین لنا چې بیان کی مونږ لرا ماهیا دا غوا څنګه ده دی ماهیت کې تپوس د غوا د عمر دی یبین لنا چې بیان کی مونږ لرا ماهیا دا غوا څنګه ده یعنی عمر یې څنګه دی قال موسی علیہ السلام فرمایل انه یقول یقینا الله تعالی فرمای انها بقره یقینا دا یو غوادام لا فارد ندا بوډه یعنی ډیر عمر والا ولا بکر او ندا وړا یعنی لګ عمر والا عوانم بین ذالک درمای ندا پمنځ دې دواړو صفاتونو کې ففعلوا نتاسو کئی ماغست امرون چی تاستا حکم کولی شی قالو اویل دی بنی اسرائیلو ادعو لنا اغواړه زمونږ د پاره ربکا د خپل ربنا یبین لنا چې بیان کی مونږ لرا ما لونها څنګه دی رنگ د دی غوا ما لونها څنګه دی رنگ د دی غوا قال موسی علیہ السلام فرمائل انه یقول یقینا الله فرمائل انها بقره یقینا دا یو غوادا صفراء زیړه فاقع لونها شوخ دې رنگ د دی غوا تسر الناظرین خوشالوی کتن کولرا قالو اویل دی بنی اسرائیلو ادعو لنا اغواړه زمونږ د پاره ربک د خپل رب نام یبین لنا چې بیان کی مونږ لرا ماهیا څنګه دا غوا یعنی کار کې سب یې کړه دی او کنه دی کړه ان البقره یقینا دا غوا تشابه ګډوډ شوا علینا پمون باندې وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ يَقِينًا كَأَلَّهُ غَوَارِي لَمُهْتَدُونَ نُمُنْغَا هدایت مندون کیو لارا مندون کیو د دی غوا د پیدائش قال موسی علیہ السلام فرمایل انه یقول یقینا الله فرمای انها بقره یقینا دا یو غوا دا لا ذلول چې ندا جوتی کړي شوی تثیر الارض چې واړوي زمکام ولا تسخل حرسا او ندا ارټی تسخل حرسا چې خړوب کی زمکه لرا اوب کی فصل لرا تسخل حرسا چې خړوب کی فصل لرا مسلمتن روغا رمټ دا لاشیت فیها اس داغ نشتا پدی کی قالو ندی بنی اسرائیل ویل الان جئتا بالحق استراتو کو پورا بیان الان اس جئتا راتک دیو کو بالحق پورا بیان او په صحیح بیان فذبحوها ندی داغوا علالک وما کادو یفعلون
او نو دوی نږدې چې دا کار یې کړی وی. ویس قتلتم او کلا چې وجلو تاسو نفسن یو انسان فدارأتم نو بیا په یو بل باندې داویو کې تاسو فدارأتم نو تاسو جګړه وکړه فیها پاغه قتل کې والله الله مخرج راوي سن کې دې ما دا غس مخرج خکار کون کې دې ما دا غس کنتم تکتمون چې تاسو یې پټولو چې تاسو پټول. فقلنا نقول مونږه اضربوه او آی دې سړی لرا دې نفس لرا بے بعضها په بعضی سید دی غوا کذالک دغشان یحیی الله ژوند کوي الله الموت مړو لرا ویریکم او خایت او آیاتی آیاتن خپل نخد قدرت خپل لعلکم تعقلون د دې د پارا چې تاسو د عقل نه کار واخلئ. ثم قصد بیا سخشل قلوبکم زړونه ستاسو من بعد ذالک رسو د دی واقعین فهیا نو د ازړه کل حجارت پشان د کانی شو او اشد قسوا بلکې زیات سخت شو په سختوالی کې. و ان من الحجارت او یقینا بعض د کانونا و ان من الحجاره او یقینا بعض د کانونا لما ها غیو دی تفجرو چې روان شي منه دا کانینا الانهار نهرنا او بت روان شي. و ان منها یقینا بعض د کانونا لما خامخا غیو دی یشققو چوچوی فیخرجو نروزی منه دا کانینا الماء اوبو. و ان منها یقینا بعض د کانونا لما غیو دی خامخا غیو دی یهبتو چرور غړیږي من خشیت الله د یری د الله نام وما الله ند الله بغافل بے خبر عما دا غسنا تعملون چې تاسو کوي. افتتمعون آیا تاسو تمال لرئ تاسو امید لرئ ایؤمنو لکم چې دوی با ایمان روړي په تاسو باندې دا يهودو. وقد کان فریق یقینا وای وډلا منهم د دی اهل کتابنا يسمعون چې اوریدلو یې کلام الله کلام د الله ثم يحرفونه به بدلولو هغه لرا من بعد ما رسول دین عقلوه چې دی با پوي شو پاغه باندې وهم يعلمون او دوی پویدل چې دا ګناه ده. واذا لقوا الذين او کلا چې ملاقات کی دا کسانو سره واذا لقوا او کلا چې دوی ملاقاتو کی الذین دا کسانو سره آمنو چې ایمان راوړی دي قالو نو دوی وای آمنا مونږ ایمان راوړی دي منافقان ورته وای. نو اذا خلا او کلا چې ځان لشي یوازې شي بعض د دوی نه اله بعض نور سلام قالو نو دا مشران يهوديان ورته وای اتحدثونهم آیا تاسو خبر ورکوي د مؤمنانو لرم بما پاغ خبر باندې فتح الله چې خودلی دی الله علیکم تاسو ته فتح الله چې پرانی سلی دی الله ظاهر کړی دی الله علیکم پتا سبحان نو عاقبت بداشي لیحاجوکم د دې لپاره چې جګړو کې د تاسو سره به پاغ خبر باندې عند ربکم پنی ضرب ساسو افلا تعقلون آیات سو عقل نکار ناخلی اولا يعلمون آیا دوی نه پويږي ان الله چې یقینا الله يعلم پويږي ما پاغ سبانی یسرونا چې دوی پټي و ما پاغ سبانی یعلنونا چې دوی ښکار کوي. ومنهم بعض د اهل کتابو کې امیون ام پړ خلق دي امیان دي ام پړ دي بے تعلیم دي لا يعلمون الكتاب چې نه پويږي په کتاب الا امانی یا مگر ارزوګانی دي خواهشات دي و انهم او ندی دوی الا یظنون مگر ګمان کوي. فویلن هلاکت للذین د پاره دا کسانو یكتبون الكتاب چلیکی کتاب بأیدیهم پخپلو لاسونو سره ثم یقولون بیدوی وای هذا ذلکل من عند الله د طرف د الله نری نو لیشترو د دې د پاره چې دوی واخلی به پدی لیکلو باندې سمنن قلیلا قیمت لګو نو فویلن هلاکت تبایدا لهم د دوی د پاره مما پدی وجا كتبت چلی کلی دی ایدیهم لاسونو د دوی وویلن هلاکت ته لهم د دوی د پاره
مما په دی وجه یکسبون چې دوی یې ګټي او دوی یې کوي. وقالو او دا یهودیانو لن تمسنا النار اسکل بارون رسیږي مونږ ته اورو الا ایاما معدوده مگر ورځ شمیر کړي شوی. قلت ورتو اتخصم یتاسو خسدا عند الله د الله نه عهد اللوزو نفلن يخلف الله اسکلا خلاف نه کوي الله عهد او د لوز پل ام تقولون بلکې وای تاسو علی الله په الله باندې ما غسلا تعلمون چې تاسو پنه پويږئ. بلا ولنا من غسوک کسبا چې وی کو سیاتن گناہ شرک واحاتت اورانگیر کو به دلرم خطیاتو گناہ دا غفولای کانو دا کسان اصحاب النار خاوندان د اور دی هم دوی فیها پد اور کې خالدون همیشه وي.